بسم الله الرحمن الرحیم. بد اخلاق انسان به جنت ته نه داخليږي. د ابو داود شریف حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، ژباړه، متکبر کس نه داخليږي. راوی د حدیث د جواز معنا په بد اخلاق او سخت خوی سره کړی ده، یعنی هغه څوک چې هغه بد اخلاق وي او یا سخت خوی وي، یعنی خوی داسې سخت وي چې هغه له نورو خلکو سره توفیر کوي. لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پورتنی حدیث کې د بد اخلاق انسان د جنت ته نه داخلي دا ذکر کړی ده، همدا شان په ټولنه کې اخلاقی انسان د خلکو خوښوي او هغوی ورسره مینه کوي. واقعي چې یو خبره په ښه طریقه هم کیږي او په بده هم کیږي، نو که موږ تاسو کوشش وکړو د بد اړخ په ځای ښه اړخ استعمال کو، هم به مو رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشحال کړی وي او هم به مو هغه انسان چې ستاسو ورسره مخاطب یاست خوشحال کړی وي. یا الله موږ ته خوش اخلاقی را نصیب کړي. آمین ثم آمین. ستاسو ورور ستاسو خادم مولوی عبدالواحد.